سلامونه قدرمنو صابرجان يما نن په اينه سالما کې موجود يما د ککی خان فلم نن دا غي اوپننګ او دا غي د چکم کاست دی هغې سره موجود دي سوکرا سره موجود دي زم چې د نوم په خپل وخت اسلام علیکم السلام علیکم ګرانو مینوالو څنګه یې امید لرم چې تاسو ټول بخې تاسو څنګه یې تاسو خې بالکل روغ جوړې مدار ته وای نن د ککی خان فلم اوپننګ وکنه نو تاسو پکې هم کار کړی دی نو اوپننګ چې کوم وو نو دا شو څنګه وشو زه خپل راغلی مدلته او دا شو ماوم کته ډیره خسته شو روانه ده او ډیر رش پشتې پکې ډیر خوند وکړو ډیر مزه وه او دې ته زه خپل راغلم کار پکې ما دومره نه دی کړی ولی چې زه لکه بیمار وم نو ما ټایم نه ورکړی په دې وجه باندې ما پکې دومره کار ونه کړ ولی چې زه بیمار وم نه ما خو کته کار دې پکې لک کړی خو ښه دې کړی او نه کار خو زه لک کوم خو ښه کوم صحیح تا پکې شرط خپل ډیلاک یاد دی او ولی نه یو ډیلاک چې کوم ستا د خوښې و یا چې کوم تا ته یاد دی هغه وایه که دومره نه ری نو دا ټوپک وغورځو او لاس په لاس ورشي ډېر ښه دی ښه که دومره نه ری ټوپک وغورځو لاس په لاس ورشه خو ما په هغې کې یو ډیلاک بل به اورېدو هغه دا و چې ما له پانچی راوړه هغه کوم ډیلاک و هغه اوس نو ما نه هېر شو خو چې د بخشاد ماما نه پانچی راوړه د دې مطلب دا چې دې خوراک ښه بھرپور کوي ښه نه کم خوراک کوي خو ښه خوراک کوي سوپ ډېر خوښي سوپ ښه سوپ ډېر زیات خوښي ښه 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 دا راته وایه چې کوم خلک کو دا شو نه ده کتلي یا دا فلم نه دی کتلي هلته څه پیغام ورکوي او دا وګورئ زموږ دپاره ډېر ښایسته فلم دی او په دې کې داسې کم کم اداکارانو په دې مې لګه پوه مونږ سره پکې مریم وه او حاجی ګل هیرو و مریم هیروین وه او دغه چې کیمرامین څوک و کیمرامین نادر خان اوس هم کیمرامین کوي که نه اوس هم لګیا دی کیمرې شاته ولاړ دی کیمرامین او ډایرکټر هم دی او کیمرامین هم دی د دې فلم چې نور کاسټ دی که نه هغوی سره به هم خبرې تېرې کوو نو تاسو چېرته هم مځئ مونږ سره اوسئ